وا خپل د وردپریس انسټالیشن کړی د فرست ویب سټ. دا ویډیو چې کوم دا نو زه بیسیکلی زیات تر موسټلی لینکس یوز کوم, نو پدې کې هم تاسو زیمپ هم انسټال او شی هغه پروسیس هم فالو کولای شي. خو فرض کړئ تاسو کې څه یوزر زی او هغه لینکس یوز کوي او هغه ویلټ انسټال کړی, نو دا به از ا بونس ویډیو د کفرس ک تاسو الریډی انسټالیشن کړی نو دا ویډیو سکیپ کړئ, نیکسټ ویډیو ته لاړ شئ. او که تاسو ویلټ چرته انسټال کړی زیمپ د سوجینا کار نه کو په لینکس کې او ویلټ انسټال کړی, دا غی لپاره پروسیجر دار دی. هغه سیم پروسیجر دی, ما خپل فایل سری د ویلټ دلته کې ما دی له فولډر جوړ کړی دی دبليو پی ویلټ نوم سره, په دې کې موجود دی هغه سیم وردپریس ایکسټریکشن دی. هغه فایلز ما دلته ایکسټریکټ کړل او د دې ځګینه دا فولډر ما کاپی پیسټ کو بهر ته, ځکه دا مین فولډر دا یو دی, دا به کې اضافي د زیپ فایل هغه فولډر وو, دا به زه ډیلیټ کوم. عدل دی کې دی ورډ پلس له بزا هغه اولډ نوم ورکم دا غو نوم آی تھنک بلاګ هیلپ وو, بلاګ هیلپ, بلاګ هیلپ نوم ما دی له عمر کو. دل دی کې خپل کم براوزر چې دی ما هغه په دغه دل دی کې د دې لپاره ما یو پی ایچ پی ما ایڈمن ډاٹ ٹیسٹ د ایڈمن لپاره انسټال کړی او دی له ما خپل نوم او پاسورډ بدل کړی کنا ډیفالت د دې نوري. نو دلته کې به هم سیم ډیټابیس پروسس ته ډیټابیس په ځای جوړ کوم د بلاګ هیلپ په نوم سره او دا به زه کریټ کوم. اوس په دلته کې دا غو پروسیجر تاسو چې کوم ویزیټ کوئ تاسو خپل یو آر ال دې ټایپ کوئ لوکل هوست سلیش بلاګ هیلپ, په دې باندې به تاسو ته تاسو ویب سټ ویزیټ کیږي. او زه چې یو آر ال خپل کوم ټایپ کوم, زه ویلټ یوز کوم زیمپ نه یوز کوم بل دی, دا نو زما یو آر ال لګ بدلی زما غدي سی بلاګ help dot test nor main functionality har sarad wan yo shani madal de ki wallet add na ko deta zab wallet hum dal de ki add kam terminal ki wallet link no dawata add show awas chiz da refresh kam no ha ga same installation process dal de ki hum de ha ga same taso yo pir wa hum le do database num chire blog help te aw username دغه دی او لوکل هوست دی سبمیټ او ری انسټال. اوس په دلته کې د سایټ کم ټایټل چې دی هغه به زه بلاګ هیلپ اگین کېدم او اډمن به یوزر نیم کېدم او اډمن به یې پاسورډ کېدم او خپل ایمیل چې کم دی هغه به ټایپ کړئ او د دې انسټالیشن به وکړئ. داسې یو کویک دغه نور دواړه تقریبا انسټالیشن هر سره پروسیجر سیم دی. اوس په دې خپل ویب سټ ته لاګین کړئ, د لاګین کول لپاره په خپل ویب سټ یو آر ال وزټ کړئ لوکل هوست سلیش بلاګ هیلپ بیا سلیش ڈبلیو پی لاګین ڈاٹ پی ایچ پی یا ڈبلیو پی ایڈمن, خپل ویب سټ لنک په ټایپ کړئ بیا په ور سره سلیش ڈبلیو پی ایڈمن ټایپ کړئ, نو چې انټر کړئ دا صبح دې پیج ته راشي دلته خپل یوزر نیم او پاسورډ ورکړئ. انټر کول نه پس په لاګین بٹن باندې کلک کړئ. لاګین بٹن باندې کلک کول سره به ساسو د وردپریس کم ډیشبورډ چې دی هغه به تاسو ته په نظر راشي. دا مین ډیشبورډ دی د دې نه ټول ویب سټ چې دی هغه مینیج کیږي. نو موږ به داسې کار وکړو چې د ټول اول به د ویب سټ جوړولو نه مخکې خپل اکچوال بلاګ جوړولو نه مخکې موږ به داسې کار وکړو چې د دې ځګه نه به سټارټ وکړو او دا آپشنز چې دی دا به یو یو اکسپلور کو چې موږ ته پته ولګي دا آپشن دلته کې جديد سره لپاره او د دې کار سره. نو چې موږ ته لږ ډیره آیډیا وشي د ویب سټ د ویب سټ د وردپریس د انټرفیس چې په دې کې موږ کار څنګه او په کومه طریقه کار کوي نو بیا به موږ ته دا هغه یوز کول اساني. نو تاسو دا هغه وکړئ په خپل هم په دې کې لږ وګرځئ را وګرځئ آپشنز پکې ایکسپلور کړئ, خیر دې غلطی هر نه پکې وشي ودی شي. بل ویب سټ انسټالیشن مو کې سیم پروسیجر کم ویډیوز چې هغه کړل وردپریس یو پیر بیا ایکسټریکټ کړئ او هغه له یو نوم ورکړئ او سیم پروسیجر فالو کړئ. نو ٹرائی پہ وکئی مختلف آپشنس پہ کے ایکسپلور کئی اور نور بہم منگ پہ نیکسٹ ویڈیوز کے ایکسپلور کرو.